دا توفیق راکو چې ای زما د محبوب غلامانو نننۍ ورځ مبارک ورځ ده، نننۍ ورځ عظیم ورځ ده. هغه ورځ په کومه ورځ باندې چې د قریشو زناورو یو بل زیر ورکړیو چې مبارک مو شهید نبیانو امام راغی. په کومه ورځ باندې چې د سمندرونو میانو یو بل زیر ورکړیو چې مبارک مو شهید نبیانو امام راغی. په کومه ورځ باندې چې مارغانو یو بل مبارک او زیر ورکړیو چې د نبیانو امام راغی. در رب کائنات لاکھ لاکھ شکر دے کہ بدغ مبارک اور رضبان نے رب کائنات موتا دا توفیق و طاقت را نصیب کو کہ سرد ڈیرو مصروفیاتو دا حضور غلامانو تاسو رہوتائی فیو جذبہ باندے رہوتائی فیو وفا باندے رہوتائی دا آگے در پا غلامی رہوتائی. واللہ العظیم ما چے لگا ولاڑا اوکڑا دا چکداری نبرا او اندازہ میں او لگا ولا دا تاریخی جلوسو سگنے دا سی جلوس نور کل چرتم ندے شوے کم جلوس چننو شو تاسو یقینو یقین نورم مضبوط شی چاگئی مبارک با فرمائلا کہ اے تو حضور غلامانو میدان تو وطن ساسو کار دے امداد رالے گل بیاد رب کار دے تاسو میدان تو وزئی امداد برازی تاسو قدم والی پرشتے برازی اللہ جل جلالہ دا دے حضور دا غلامانو دا ظلونو آہونو تکتلا دا دوی دے دردونو تکتلا چھ دو ورزو کے دا حضور علیہ السلام دا غلامانو او دا عشقانو چھ دا خود خوشحالی ورزی وی دا خود خوشحالی ورزی وی او انسان خوشحال وی چھ دا خود اگا اختر دے چھ دا دی دا خاطر ما نور اخترون لی دلی دی دا اگا اختر دے چھ دا دی دا خاطر ما تا رمضان ملاو دے دا اگا اختر دے چھ دا دی دا خاطر ما تا قرآن ملاو دے دا دی دا خاطر ما تا رجب و شعبان ملاو دے دا دی دا خاطر ما تا جماعت ملاو دے دا دی دا خاطر ما تا مدرسہ ملاو دا دا دی دا خاطر ما تا خانقاہ ملاو دا دا حضور غلامان خوشحالو چی یا اگا ورد شفی دی او پکار دا چی خوشحالی وشی فزمان معزوز دیر پا افسوس سر ویما چی کل دا ورد راشی دا حضور دا غلامانو ضرون او در دیگی ماشی ذہن بوجھ پر آواچ ولشی چی ننا جنا دا سی بکوئے دا سی بنکوئے اجازت بوی اجازت بنوی تم رب ازائے تم رب نزائے دادا حدود بوی دادا نبوی زور تب ماں بار بار ویلی دی او نل بیام میں ماں دا حضور غلامانو زمان بابا جی فرمائلو چھے دا حضور دا ذکر نپارا دا چاپ قدمونو کی دا ناس دی ضرورت نشتا چھے پا کم زکن سکوالی دا حضور ذکر بکو انشاءاللہ. یا رسول اللہ لبائک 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 یا رسول اللہ لبائک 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 یا رسول اللہ لبائک لبائک یا رسول اللہ لبائک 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 یا رسول اللہ لبائک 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 یا رسول اللہ لبائک لبائک اشقانو دا حضور اشقانو جواب برا کوئے زما سرا دا جمعید دا منصف دوران کیو بیا پا منصف سے فوراً دا سو انتظامی دا ذمہ دارانو دا غی مسجن اوشو چونکہ دماغ شویدہ دا جشن عید میلاد النبی پا جلوس بانے چھ سمر شہدہ دی مونگو تا دعا گویو چھ اللہ شہادتونو قبول و منظور گرزے اللہ جل جلالہ دا غوی دا عشق و دا وفاد دا گوینو دا خاطر پا دی ملک اسلامی نظام راولی بیا پا ہنگو کی مسکی جمعے کے دماغ و شواغی کم سکسان زخمیان دی اللہ جل جلالہ دی ستاسو دا دی جذبو او دا دی راوتو دا ٹولو دیرو ملگرو ذمہ دارانو رابطے ہوکڑے دا دا انتظامی رونا چی سمر دی دا زمونگ رونا دی مونگ منو دوی ستا شرکی اوی چیر جی حالات رسی دی تاس جی خبر بانے پوش ہوئے بیگام زمون کانفرنسو او دیر دا ادارو رونا راگلیو دیر دا انتظامی معزز رونا راگلیو داگوی یو احساس تے یو جذبہ دا مونگ وائیو مونگ دا آگے قدر کو مونگ دا آگے قدر کو خوچ دا برینا اڈرونا پا کم انداز بانی کی گی دا آگے حس قدر زمون سر نشتا چاگا دا سیکولر و دا لیبرلز دا خوشحالولو دا پارا کی گی مونگ آگا ہرگز نشو برداشت کولے مونگا وائی وچو دن ٹکڑے ٹکڑے کی دے شی خود حضور دا عزت و دا ناموسنا دا مسئلین دا حضور غلامان سکے دے نشی یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ
هغه ته جواب ورکو چې هغه را بیته کول ما وتوي مې مرخ یو ځل دې میسجونه ما سره پراته دي مې مرخ یو ځل دې مرخ یو ځل دې تاسو خبره باندې پوه شئ خو څومره مذهب وي چې کله په دې لار کې راشي چې کله موږ د دې ځای نه رخصتېږو او کله قبر کې موږ دي چې د مدینه منورې جانانو فرمایي چې زما غلام راغلی دی زما عاشق راغلی دی مرخ برازي ملګری ولاړ دي ما د جمعې تقریر کې خبره وکړه چې موږ ته پته ده چې حالات کوم طرف ته دي کوم طرف ته دي چې خبره باندې پوه شوې موږ په دې ځایونو کې د مرګ نه اخوا خبره شته دی نه موږ خپلو جانونو ته نه ګورو موږ کورونو ته نه ګورو موږ بچو ته نه ګورو موږ خاندانونو ته نه ګورو موږ د مدینې منورې د جانان چهره انور ته ګورو مرحبا راځي معززو چاله په پوله پټي باندې چاله د لار کوسه په مسله کې چاله د خپل ذاتی دشمنو باندې څومره خوش نصیبی بوي چې ما او تاسو په داسې حالت کې چې دام ایمان دام اسلام محمدی مزا او دام دعوا په صبح و شام محمدی مزا فزن کدن کې په پلور د مدینه ګورما اموخت شوه په انعام محمدی مزا او چې ملائک قبر کې راشي سوال جواب دفاره ورته بوایم چې غلام محمدی مزا زستاسو توجه غواړم خپل خبره ختمومه د حضور غلامان د انتظامی رونه ولاړ دي هغوی ته زه وایم ډېر په نرمۍ سره نه دي صرف څه کلمه راوځئ موږ به منلی وی که چېرته صرف په یو بار ربیع الاول په موقع ویله شوی وی چې صرف سخت کال حالات ټیک نه دي ما به منلی وی خو ما ته د خپل باباجي هغه خبر رایادېږي چې هغه به وي دین اسلام ته حالات چا په یو ټیم کې نه دي برابر کړي دین اسلام ته چا حالات په یو وخت کې نه دي برابر کړي هغې مبارک و فرمایله وی د حضور د تره مبارک وجود چې 18 ټوکړې کېدو نو حالات برابر وو وی د حضور علیہ السلام د صحابي انس بن نضر رضی الله تعالی عنہ وجود چې ټوکړې ټوکړې کېدو حالات برابر وو چې د حضور علیہ السلام غاښونه مبارک زخمیان کېدل حالات برابر وو دین اسلام ته حالات چا په یو ټیم کې نه برابر کړي خو که موږ دا ووایو چې نه نه جنا څه کال به کمپرومایز وکړو او کال به بیا وایو چې نه نه جي سخت کال به کمپرومایز وکړو دا کمپرومایز به دې حد ته ورسي چې بیا به د حضور د عزت او د ناموس د مسلې لپاره څوک راوتی نه شي دا زنده قوم به یو مرده قوم جوړ شي د حضور غلامانو موږ زنده قوم یو او موږ د حضور د عزت او د ناموس پهرګنې غواړو نارو لګوئ لبیک بس معزو دومره درته وایم چې د حضور علیه السلام د درد و غلامه خبره وي د حضور علیه السلام د عزت او د ناموس خبره وي د ختم نبوت خبره وي نو ان شاء الله په دې جذبه باندې براوزو په کومه جذبه چې تاسو نن راوتی یې چې په کومه جذبه باندې د حضور غلامان نن مونږ ولیدا په کوم انداز باندې راوتا په کومه جذبه باندې راوتا د لبیک یا رسول الله د نارو سره راوتا د تاجدار ختم نبوت د زنده‌باد د نارو سره راوتا کدا جذبه وي زما یقین دی چې هغه ورځ به راشي چې دین اسلام به په تخ باندې وي ان شاء الله عز وجل او چې دین اسلام کله په تخ باندې نو بیا به د حضور غلامان د هغوی د دباولو او د هغوی د یارولو کوشش نه کېږي بلکې بیا به ورته ویلی کېږي چې راځئ موږ درنه په زرګونو فورس نن مخکې کوو او در باندې ګلونو شیندو ټول انتظامات درته موږ برابرو د کور نه راوتل ستاسو بیا به داسې ویلی کېږي چې کله اسلامي نظام راغی الله جل جلاله د ستاسو د دې جذبو د خاطره د دې مبارکې ورځې د خاطره اسلامي نظام په دې ملک پاکستان کې راولي د کومې دپاره چې وطن ازاد شوی پاکستان کا مطلب کیا
जस्ता सो द टोलो ढेर ज्यादा शुक्रिया अदा कोम बिलखुसूस स्टेज बांधी जो सुमर जमुंगा जिम्मेदारान नास्ती कायदीन नास्ती द हुजूर गुलामान उलमा किराम मशाइख इज़ाम पेंडाल की जमीनम पडेर गण तादाद की जय्यद उलमा किराम वलाल्डी और तासो ढेर पमीन और मोहब्बत बांध रातो को तासो टोल द हुजूर गुलामान तासो यो यो कदम तो पलकुन सलाम पेश कोमा रहेगा यो ही उनका चर्चा रहेगा बड़े खाक हो जाए जल जाने वाले ताजदार खत्मी नबुव्वत।